سلام درنو لیدونکو، په هندوستان کې دا محل افغانستان ته د پنګونې د راجلبولو او درنګ د سوداګرۍ د پراختیا په برخه کې یو نړیوال کانفرنس روان ده. افغان پلاوی هم ورغلی ده او هڅه کوي چې نړیوال او هندي پنګوال افغانستان ته راجلب کړي. پر همدې محل په هند کې د افغانستان سفیر شهید محمد ابدالي د له هندي رسنیو سره په خبرو کې ویلي دي چې افغانستان، ایران او هندوستان د چابهار د بندر او د دغې لارې ترانزیت په تړاو باندې ژر تر ژره یو تړون لاسلیک شي. دوی وینا دا ده چې هندوستان او افغانستان به وکولی سي له دغې لارې نه سي له تېرو لسو کلونو راهیسې په مسلسل ډول پرې افغان حکومت خبرې کوي، سوداګري زیات اثر وغوړوي، ځکه د افغانستان او هندوستان ترمنځ دا مهال پاکستان چې ده یو خنډ بلل کېږي او د پاکستان او د هند ترمنځ کومه سیاسي تربګني ده، په دې کې د افغانستان او د هند سوداګري اغیزمنه بلل کېږي او هندوان ډېر لیواله دي چې د چابهار د بندر یا د ایران د خاورې لارې نه له افغانستان سره راکړه ورکړه پراخه کړي. د حاجیګک په کان کې د هندي پانګوالو د پانګونې یا د دغه داوطلبۍ له ګټلو سره داسې هیلې پیدا سولې چې کېدای شي هندوستان په دغه برخه کې ان د اورګاډي د پټلۍ جوړولو ته هم لیواله وي، خو اوس داسې ښکارېږي چې هغه مسله ډېر وروسته ده. خو د اوس لپاره د افغانستان حکومت وایي چې د کراچۍ د بندر په خوا کې د چابهار د بندر له لارې هم دوی له نورې نړۍ سره او دارنګ له هندوستان سره راکړه ورکړه پراخوي، او په دې برخه کې د افغانستان حکومت په سلګونو هکتاره ځمکه هم د ایران د حکومت لخوا په چابهار بندر کې ورکړل سوې ده، هلته افغان پانګوالو باندې ویشي. او دغه بندر د افغانستان د سوداګریزو راکړو ورکړو یا صادراتو وارداتو لپاره تر کراچۍ وروسته دوهم مهم او نږدې لاره بلل کېږي. او کله چې د پاکستان سره یې ترانزیت مشکل پیښیږي، د افغانانو ډېره تمه ده چې د ایران له لارې دغه راکړه ورکړه د همدې چابهار د بندر له لارې نه زیاته کړي. دا نوی بندر د تیرو لسو کلونو کې د افغانستان د حکومت په دې باندې د پانګونې هڅه کوي، خو ښکارېږي چې لا هم په دې برخه کې هغومرسې د افغانستان د حکومت تمه د سوداګر هغسې راکړه ورکړه نه ترې کوي. اوس هم د کراچۍ بندر په لومړۍ درجه کې د افغانستان لپاره د افغاني توکو د لېږد رالېږد لپاره کارول کېږي. ورپسې د افغانستان د شمال او دارنګ د ایران د بندر عباس بندرونه کارول کېږي. د نن په خبرونه کې په همدې بحث کوو چې د چابهار د بندر د پرانیستي په دې برخه کې د تړون رامنځته کېدا ته څومره ډېره اړتیا ده، او رښتیا هم دغه بندر د افغانستان په سوداګرۍ کې څومره مهم رول لري. د بس میلمانه دي راسره د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو د خونو د بهرنیو اړیکو مشر ازرخ شافیزي صاحب، او بل میلمه راسره د حرکت ادارې چې دوی په افغانستان کې د پانګونې لپاره اسانتیاوې برابروي د دې ادارې د ستراتیژیکو اړیکو مشر روح الله احمدزی صاحب، دوی دواړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. افیزی صاحب، اوس د افغانستان د سفیر سی په هند کې د غوښتنه بیا یو ځل تکرار کړې ده، داسې ښکارېږي چې سوداګر دې نه ډېره مشکل لري، څنګه دې غوښتي دي چې تړون دې وشي د درې وړو هېوادونو تر منځ دې برخه کې، که تر اوسه پورې لږ څه نه ده شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام پر تاسو محترم میلمه او محترم لیدونکو ته. چابهار بندر د 2002 کال را په دی خوا د وزارت تجارت پخوانی وزیر ارواخات سید مصطفی کاظمی له خوا چان شو چې دا یو الټرناتیف وګرځي کراچۍ لپاره. صحیح. دغه وخت سره په دی خوا یو لس کال تقریبا شاوخوا تیر شو، او په سلهاو گشت د افغانانو او د ایرانیانو ترمنځ خبرې اترې وشولې. سلور گشته مونږه چابهار ته لاړو، او سو گشته د چابهار په ارتباط د هغوی د منطقې آزاد والی یا مشر دلته افغانستان ته راغی. د سوداګري وزیر د ایران او د هغه د مرستیال تر مشرتابه لاندې سو گشته هیاتونه راغلل دلته. بیا په پای کې هندوستان هم علاقه ونیوله چې دا چابهار یوازې د حداقل د هندي د هندوستاني صادراتو لپاره یا وارداتو لپاره چمتو شي. خو هلته څو مسایل باید وویل شي. یو دا چې چابهار ځان ته یو ځای دی او په یو خاص لوکیشن کې موقعیت لري، او هغه د کراچۍ الټرناتیف یا بدیل نه دی، هغه ځان ته یو متمم ځای دی په دې خاطر چې افغانستان لپاره دا ښه دی چې ټول بنادرو څخه ګټه پورته کړي، سمندري لارې څخه، مځکنۍ لارې څخه، چین سره خپل مستقیم لار پرانیزي، ځکه چې اوس موږ تقریبا 10,000 کانتینر په کال کې د چین څخه راواردوو، او چین ته هم 10,000 صادروو.
نو هغه لپاره پکار دی چې مستقیما چین سره پولی لرو هلته کیدای شي چې لاره وباسو. او چابهار هم د غربي افغانستان لپاره ښه دی، د نیمروز لپاره، د فراه لپاره، او کله د میلی 72 او په اصطلاح هرات ته او بادغیس و غور لپاره ښه دی. که ډېر امیدواره اوسېږو بیا کیدای شي چې هلمند پورې هم دا ګټور تمام شي، ولې د شمالي افغانستان لپاره یا د جنوبي افغانستان لپاره یا د شرقي افغانستان لپاره دا ډېر لرې دي. د کراچۍ په نسبت باندې نه، یعنی د افغانستان د پولې څخه کله چې افغانستان ته داخلیږي، توکي مثلا د تورخمه څخه تر ننګراره پورې، تر کابله پورې 2500 کیلومتره لاره ده، 215. صحیح. او شمالي افغانستان ته چې لاړ شي یو 300 نور ورسره زیات که، 600 کیلومتره. دا د څه څخه زرنج څخه کابله پورې 850 کیلومتره دي. او که شمالي ولایت ته ورسوي تر 1500 څخه هم 1200 1300 1400 کیلومتره کېږي. او بل مسله دغه دي چې ایران تر تعزیراتو لاندې یو هیواد دی، موږ خلاص لاس نه لرو چې هر شي چې وغواړو دغه بندر څخه راوارد کړو افغانستان ته. حتی په دې باندې هم امریکایان بندیز لګولی دي چې هر شی چې د چا د ایران د قلمرو څخه تیریږي د هغوی سویفت هم نه اجرا کوي، یعنی پیسې حوالې هم نه اجرا کیږي. نو په داسې حالاتو کې یوازې هندوستان منلی دي چې هندوستان سره منل شوي دي چې د هندوستان توکي د چابهار له لارې دلته راشي. دا هم ډېره مهمه خبره ده، ځکه چې هندوستان ډېر لیوال دی چې افغانستان سره تجارت ولري، مناسبات ولري، ولې پاکستان ورته اجازه نه ورکوي. هوایی ترانسپورټیشن ډېره ګرانه ده. په دې خاطر چابهار ډېر ښه دی چې درې اړخیز تجارت د افغانستان، ایران او هندوستان لپاره، ولې دا چې د ټول دنیا لپاره دا یو دروازه وګرځي، یو بندر وګرځي، یو ترمینال موږ لپاره وګرځي، دا لرې خبره ده، ګرانه پرېوځي. او بله مسله ده چې بهر تر هندوستان تر پولی پورې د بهر کې دا لارم ډېر روغ ده. نه نه، هغه نږدې دونه لرې نه ده، ممبئی نه به راځي، ممبئی ته راځي، او بل هلته نور کرناټک او نور بنادر لري، هلته او بنګال کې هم دوی بنادر لري. هر څه بهري لار بیا بهري ترانسپورت بیا ارزانه پرېوځي، تاسو ارزانه پرېوځي. اما دا چې تر هغه بندر پورې رسول یو مسله ده. بلا مسئله دغه دی چې تاسو مځکې ته اشاره وکړل، شار مځکې دي هلته د چابهار کې، د چابهار، او دوی خو هر موږ هم وایو چې راځئ په دا ولسوالي د کلدار چې حیرتان ورپورې مربوط دي، راځئ پانګونه وکړي، یا په عقینه بندر کې راځئ پیسې ولګوئ، یا تورخم شاوخوا کې هلته مځکې دي، هلته په غرونو کې او دا ځایونو کې تاسو تاسیسات جوړ کړي. ولې د یو بندر لپاره خو ډېر نور مسایل پکار دي. اوس مخکې دا غټ بیړۍ نه شول کولی چې هلته لنګر واچي په چابهار کې، او کوچنی کوچنی کشتۍ کولی شول چې هلته راشي. حال دا چې دا بینالمللي هر ورځ کشتۍ کوچنی شي، کرایې بیا جګېږي، قیمت تمام شد، د ترانسپورټیشن ډېر زیاتېږي. په دې خاطر اوس هغوی سوداګر کاروبار راکړه ورکړه لري لدی لري نه، تر اوسه نه لرو. د سفیر شهید عبدالی له خولې ویل شوي چې نه پوهېږم څو ټنه وچه میوه ساکلې دي لري، هغه کمه ده ډېره. د لږ یعنې د یو سمندري بندر څخه چې 1 میلیون تن 15 لکه تن حد اقل یو 300,000 تن شیان چې ورواستول شي یا راوارد شي، بیا هلته بندر ویل کیږي یو کوچنی بندر هویت ځان ته غوره کوي، چې مثلا 300,000 اخیستو هیڅ هم نه دي په کال کې، یعنې په ورځ کې 900 تنه یا 800 تنه چې راشي یو بندر، 800 تنه خو یو 15-16 موټر ګاډي کیږي، او یو بیړۍ چې راځي، یو کشتۍ راځي، تر 100,000 تنو څخه زیات بار وړي او راوړي. درې کشتۍ خو په کال کې راشي کنه، نو په دغه کچه اوس هلته کار نشته. یعنې تاسو ډېره خوشبیني نه ده په کار، ځکه دې واقفین باید اوسېږو. هغه شی چې داسې ډېر احساساتي برخورد ونه کړو چې ګویا دا چابهار کولی شي چې د ګوادر یا د کراچۍ یا د بلوچستان بنادر ځای ونیسي افغانستان لپاره، دا ناممکنه. تاسو یې مننه ډېره زیاته. احمدزی صاحب، ستاسو دا اداره دلته دننه ده
تسهیلات برابری، اسانتیاوې برابری پانګوالو ته او سوداګرو ته او د نورو کاروبار ته؟ مثال که څوک درته وایي کراچۍ بندر کې ستونزې لرو، دوی سره همکاري شته؟ لومړی تر هر څه تاسو او ګران میلمه ته سلام او لیدونکو ته. زموږ اداره د پانګونې د چاپېریال او د سوداګرۍ د چاپېریال برابرول، د سهولتونو او د ریفورم یا د اصلاحاتو په برخه کې یوه مرسته کوونکې اداره ده. دا اداره په حقیقت کې دننه په افغانستان کې دغه سکتوري وزارتونو او خصوصي سکتور او مدني ټولنې سره د پانګونې د بستر د جوړولو په برخه کې فعالیتونه لري او ځینې کړنې لري. او پانګوالو سره به طبعا په تماس کې اسي، سوداګرو سره دوی ته د داخلي طرزالعملونو کې څه مشکلات لري دا ورسره دلته تاسو اسانتي ورته برابروي؟ څه وایي دغه لاره څومره مهمه بولي، یا مثلا دغه لاره ته څومره لیوالتیا ښیي؟ تر ډیره بریده دغه موضوع د چابهار له 1991 کال څخه کله چې ایران دا سیمه د اقتصادي سیمه اعلان کړله، او بیا چې لس کاله وړاندې دغه د سیمه هیوادونو په تیره بیا هند او افغانستان پکې لیوالتیا وښودله، دا لکه یو خیالي موضوع غوندې همیش مطرح ده. ځینې ناستې ولاړې لکه څنګه چې یاده شوه په خبرونه کې چې د دوی لخوانه د ایران لخوانه پلاوی رزی، د افغانستان لخوانه ورزی، اوس د هند علاقه را پیدا سوی، یو بدیل دهلیز د ترانزیتی او د تجارتی اړخ نه افغانستان ته بلل کیږي، خو عملی برخه کې په تیره بیا په تیره لسیزه کې هیڅ داسې یو پیاوړی قدم نه دی اخیستل سوی. ژمنې سوي دي د ایران لخوانه څه د هغه هیواد له چابهار څخه د افغانستان تر مرزه پرې ده لویه لاره جوړه سي. هند ویلي دي چې له دغه ځای څخه د هند د افغانستان له مرز څخه تر زرند او تر دلارامو پورې چې د کندهار لویه لاره او د هرات لاره سره نښلوي، دا لاره باید جوړه سي، اما تر ننه پورې نه ده جوړه سوې. په همدې ترتیب باندې د دوه د دلارام تر زرنج دا هم د هندیانو جوړه کړله، او 200 کیلومتر 1500 تک 200 کیلومتر شاوخوا لاره ده. یو هدف پکې هم دغه و، لکه سي په وخت کې دا ویل کې دغه وخت کې سي د سوداګرۍ پخوانی وزیر سي اوس وجل سوې ده کاظمي سبسيډي ورته اشاره وکړه، له هغه وخت کې د افتتاح کې د دې سړک هم یادونه کې د زدم په همدې مخونه جوړیږي. دقیق، یعنی هڅې ورته روانې وي؟ نه، هڅې روانې دي، او تر اوسه پورې دغه ژمنې اعلام کیږي خو عملي قدمونه نه دي پورته سوي. او بله مهمه خبر دا ده چې د دوو د ریل پټلیو موضوع هم یاده شوی چې مشهد نه تر هرات پورې ایران ژمنه کړې، او په همدې ترتیب د حاجیګک کان چې وسپارل شو هندوستان کنسرشیوم ته، هلته هم دوی ژمنه وکړله چې تر حاجیګک پورې دوی دغه ریل پټلۍ لیکه راغځوي چې د معدن څخه دا محصولات هلته انتقال کړي. دا به ټولې هغه خبرې چې یو ډېر ښه راتلونکی ښیي، اما په ملي ډګر کې دغه اوسنۍ غونډه چې په هند کې شوې او دا د افغانستان د سفیر ادا، دا فقط زه فکر کوم د دغه غونډې جوړول په د اوسنۍ شرایطو کې په داسې حال کې چې افغانستان کې د پانګونې بستر نه ده جوړ، شرایط داسې شرایط نه دي. په دا تېره لسیزه کې موږ تاسې ګورو چې دغه اوس شته پانګوال موږ تاسې نسو ساتلی، دوی لپاره هغه لازمه اسانتیاوې نه دي برابرې، او د سیاسي ثبات لاړخ نه، د اداري فساد لاړخ نه، د قانون د حاکمیت لاړخ نه. په همدې ترتیب باندې همدغو ګاونډیو سره زموږ د ترانزیت او د تجارت اړیکې ایران لاره راباندې بندوي. د نفتي موادو په برخه کې دوی سره هر کال موږ په ستونزه کې یو، له منځنۍ اسیا سره په ستونزو کې یاستو، په پاکستان سره یاستو. نو دغه رقم ویناوې چې کېږي زه فکر کوم باید ډېر واقعبینانه واوسي، او دغه موضوعات زه ډېر سیاسي جنبه یې ډېره پیاوړې بولم تر هغه چې دا اقتصادي او عملي لاره ولري. په عین ترتیب د دغه موضوع کې یو ډېر مهم اړخ دا ده چې افغانستان په هر ترتیب باندې ضرورت لري د لارې ته چې هم له ایران څخه نفت ځان ته راوارد کړي او هم لاره پیدا کړي سمندر ته. ایران هم غواړي چې خپل نفتی مواد افغانستان ته راولېږي او هم هند ته صدر کړي، او په همدې ترتیب هند هم غواړي چې هم منځنۍ آسیا ته لاره پیدا کړي او هم افغانستان بازار ته. خو دغه ټول موارد د امریکې سره د هند په اړیکو باندې ډېر تاثیر لري. یعنی که د سیاسي بود نه دغه موضوع ته موږ تاسې وګورو، تر څو چې د هند سره د امریکې او د امریکې روابط له ایران سره نوی جوړ شوی او دا تعزیرات په یو سیاسي موضوع کې نه حل شوی، په یو غټ چوکاټ کې
دا رقم موارد د دغو درې هیوادونو ترمنځ به تل لکه همدغه اوس باندې د رسنیو په سطحه بحث کېږي. یعنی عملي کیدای شي څه پکې رامنځته نه شي. حافظي صاحب، اوس د ایران تیل سي هندوستان اخلي، په مقابل کې توکي ورکوي، یعنی نغدې پیسې نه ورکوي. پرون د ایران د ګمرک ریاست اعلان وکړ چې 1.5 میلیارد ډالر واردات دوی افغانستان ته درلودل، او له عراق وروسته د دوی تر ټولو ډېر واردات چې دغه افغانستان ته شوي دي، صادرات د ایران صادرات بخنه غواړم، موږ ته راوارد کړي را صادر کړي. او هند خو د نفتي موادو کې ډېر معاملې ورسره لري. اوس دغه درې وړو هیوادونو اړیکې په یو ډول باندې سره ښي دي، هم د هند او د ایران داسې ښکاري چې د امریکې له دغه تعزیراتو څخه هند یو څه معافیت ورته ورکړل شوی دی، او هم افغانستان تقریبا د امریکا مداخله نه کوي، افغانستان سره د ایران سره څه معاملات لري. فکر کوي چې عملي جنبه کیدای شي د لاس کال تاسو اشاره ورته کړی، ډېر منډې ترډ پکې اوسولې، بلاخره په دې نږدې کلونو کې دوه درې کلو کې یو مهم بندر شي، یا عملي توافق پې وسي، او ډېر زیاتو کارول شي. اول خو دا د ایران نفتي صادرات د آبادان او خرمشهر څخه کیږي، ځکه چې هغه ځانګړي ځان ته تاسیسات غواړي، ترمینل غواړي، او هلته ریفاینري سره نږدې باید اوسیږي. او د تیلو چینې د ایران کوم چې دي ټول په خوزستان ایالت کې دي، او دا خوزستان عرب ژبې دي، او همغه آبادان او بندر عباس کې، د ایران لویدیځ برخه کې، بندر خرمشهر کې دوی متمرکز دي. همغه ځای صادرات د هغوی کېږي، تنګې هرمز څخه تیریږي بیا ځي بین المللي مارکیټ ته. یعنی هندوستان چای بهار د تیلو د واردات لپاره ضرورت نه لري. صحیح. یوازنی او چابهار کوم چې دی دا د زاهدان د ایالت یو برخه ده، او دا بلوڅ دی، د بلوڅان دی. او نوې بل مشکل هلته دی چې دا ریګستاني او ځینې نور جیش العدل په نوم سیاسي مخالف سنی حرکتونه هلته پیدا شوي دي، چې تقریبا 15% د ایران نفوس سنیگان دي، او هغوی لکه چې مذهبي تعذیرات لاندې ځان احساسوي. په دې خاطر باندې هغوی بل جنجالات جوړ کړي. یعنی دا ناامني کوم چې شوي راګستاني هم دغه شاوخوا څخه وو چې ادام شو تقریبا 9 کسانو سره. بیا دوی چې د په سرحد د ایران او پاکستان یو تعداد گشتی یا سرحدی گزمی دی ایران وجل شول، او دیگوی پا غچ مقابل که نور لس کسانی دار شد، نور نور نس کسانی، یا نور نس پا غریستانی و غوی ون ریگی سی. نو آل تا هم اوزا کل کچن کی گی دست بریخی سی دم دل لاری تا یو مانی دار ولی نه دست از آغاز خود خواه دودی منطقی دی کنم دا غلومتسان زایدان دی او سیستان دی چابهار دی هغوی یو خود مختار آزاد منطقه دی چې ډېر مسکونی نه ده، یعنی سکونت پکې ډېر لږ دی. اوس که دا پوښتنه زه په بل ډول وکړم، اړتیا چا ته ډېره ده؟ مثلا ایران ډېر اړتیا ویني په داسې حالاتو کې چې له اقتصادي بندیزونو سره مخامخ ده، هندوستان له منځنۍ آسیا او د افغانستان مارکیټ ته په یو ډول لیواله ده، افغانستان غواړي چې له هند او دارنګ له نورې نړۍ سره له دې لارې هم راکړه ورکړه پراخه کړي. څوک ډېر اړ دي ورته، یا څوک ډېر لیواله دي ورته؟ ایران تر ټولو څخه زیات په دې چې ایران هم منځوي دی، او په بینلي کچه دا چې یو غټ هیواد لکه هندوستان ورسره ښه مناسبات ولري او د هغوی لار په کار واچوي، دا ډېر ښه خبره ده هغوی لپاره. دوهم دا چې هندوستانیان ژمنه کړې دي چې د ریل پګلۍ دوی په خپله غذایي دوی ته پیسې ورکوي، له چابهار د افغانستان تر بندره، تر بندره پورې سړک ورته جوړوي د هغې ریل تر څنګ، او بندری تاسات او ترمینل ورته جوړی تقریبا 2-3 میلیون ډالر دوی اعلان وکړ څو میاشتې ایران ته ورکړي. نه مخکې تقریبا 2 کاله دي مخکې دوی منلې دي ورته. نو هندوستان لپاره په دوهم درجه ډیر ګټور دی، ځکه چې هندوستان غواړي چې په افغانستان کې حضور ولري، او حضور د هندوستان بایکاټ کیږي، یا مثلا پاتک ورته پیدا کیږي د پاکستان له لارې. نو دوی غواړي چې مستقیم اړیکه ولري افغانستان سره. او ایران باندې بیا ډیر باور کیدی شي چې پاکستان غونډې ستونزې باندې پیښې، هم افغانستان ته هم هند ته. نه، ځکه چې دی ایران ضرورت لري دغه سطح د تسهیلات ته ضرورت لري چې په اوسنۍ حالت پر اتلونکي کې هم دوی لپاره ګټور دي، او افغانستان لپاره هم تر یو حده پوری ګټور پدی دي چې کچېری پاکستان ډیر زور زیاتی وکي او بندر زموږ په مخ کې وتلی، بیا په هغه شرایطو کې
مګه بل چاره نه لور پرتلې چې الټرناتیو لارې پیدا کو او یو الټرناتیو لاره سمندر ته هم د چابهار لاره ده. تجارانو ته افغان تجارانو ته څه ځمکم څنګه چې ایران حکومت افغانستان ته ورکړی بیا افغانستان حکومت اعلان وکړ چې سوداګرو ته ورکو څه پنګونه به تر اوسه نه کې شوي ځکه تاسو ویلي سیاسي ډاګونه موږ همدلته هر چا ته چې غواړي چې پنګونه وکړي زر هکتار مځکه ورته ورکو چې راځي شي ودانې کړي. هلته هم د شار مځکې دي 500 هکتاره یې بیل کړي دي افغانانو ته چې دا راځي دلته تاسو جوړ کړي ترمینل جوړ کړي ویروزونه جوړ کړي او د کانتینر دا ریفریجریټر کانتینرونو لپاره هغه برقی تاسو جوړ کړي چې دلته هغه شي یعنی څه نه دی پکې شوی نه تر اوسه خو هیڅ هم نه دی شوی خپل ایرانیانو زده پانګه تاسو له 2500 کډری سو میلیون ډالر دوه کاله مخکې لنګ دام نه د مصرف شوی نه دوه پیسې خو نه دی ورکړي تر اوسه ژمنه شوې دي چې پیسې به یې درکو کله چې دا عملی کار پیل شي او څه کار کړی دي او په افغانستان کې هم دا د لارام تر زرنج پورې دا لار هم د هغه پروژې یو برخه ده. صحیح مننه. او همزه سب اوس کدی بندر باندې سړی پنګونه کوي د افغانستان حکومت کولی سي هندستان راو هڅې سلته پنګونه وکړي په دې ارزي سړی نورو لکه د افغانستان کومې پروژو کې دوی هڅې کوي سلته پنګوال راو هڅې د اوس په ډیلی کې کانفرنس راو ده دغه پروژې تم چې افغانستان لپاره یو مهمه لار بلل کیږي د نړیوالو پنګوالو را جلبول د افغانستان حکومت لپاره لازم دي که دسه یو خوشبینانه نظر ولرو خدا دا د افغانستان لپاره یو ډیر اړین قدم ده چې یو بدیل لار ولري. پاکستان د تاریخ په اوږدو کې کله چې دغه د تجارت او ترانزیت تړون دوی سره موږ لرو هر کله دوی خپل هغه د یو وچه کې پروت هیواد لپاره داسې لازمه شرایط چې دوی په غیر متفاهم نامه کې مد نظر نیولی ول او دغه نوې اپټا تړون کې دوی همیش دغه موارد د پخو لاندې کړي دا سیاسي مسلو سر به بخي تړي وو بالکل نو وخت سه د موضوعات او دغه حقایق تر ازو افغانستان خامخا باید منځنۍ اسیا او د چابهار غونې بنادر ځان ته په یو ستراتیژیک ډول باندې دوی مد نظر ولري د دې سیمه ایزو همکارۍ په چوکاټ کې کله چې وزارتونه زمګه د مهرانه چارو وزارت یا نور اړوند وزارتونه د ایکو سازمان په غونډو کې په دغه مواردو کې چې زه وخت کې ما غډون کړی د دوی د سیمه هیوادونو ټول په دغه غډو مشترکو پنګونو باندې همیش دوی ویل دي چې څنګه د تجارت او سوداګرۍ او پنګونو د هیوادونو ترمنځ سره زیاتې کوټ چې د اقتصادي اړیکو په وړاندې کې سیاسي اختلافات او سلایق چې د هر هیواد لري او استخباراتي کړی د هیوادونو د سیاسي روابط د هیوادونو ترمنځ سره خرابوي دغه څنګه په اقتصادي ګډ لرلید باندې مبدل کو د دغه موارد خو برخه کې همیش دغه سازمانونه چې زده د سازمانونو له کارکړونو نه عمره راضی نه یم شخصا ډیر خه موارد دي او ډیر دغه ګډ پنګونو ته همیش توجه کیږي خو دا چې څنګه دغه موارد بیا عملی قدمونه پورته کوي دا دغه تیر لسیزه کې خو موږ شاهدان نو او افغانستان هم د سیو فعالانه خارجي سیاست نه لري په دغه برخه کې چې څنګه پنګوال اول خو دیننه کې شاپریال جوړ نه ده د باندې مستقیم خارجي پنګوال چې دی هغه هم افغانستان ته په ډیر خو امن ولایتو کې نسی راجلبولې شرایط ترته نه دی جوړ نو اسی ول سیمه کې چې منګه د پنګوال راوړو او یاد ایران یا د خپل افغانان منګه وه څو چل تلر شي پنګوال نو کې دا هغه لازم شرایط ته هغه لازم مشوقات ضرورت لري چې خپل ایران هڅولې شو یا ایران ته مثلا قینات ورکول کېدی چې تاسو ګټ پکې ډیره ته دی افغانستان هم یو اړتیا ده زه فکر کوم د ایران لپاره د سیاسي ډیپلوماسي دوی په کار اچولې ده چې منګه د نور هیوادونو دلته راکښ کی او په حقیقت کې جذب کې دی خواته خو زه په دې باور يم چې ایران باید ډیر مخکخه وانډه ولري څنګه چې افیزي صاحب ویلې لومړی ضرورت د دوی ده د بندر ته نو په دې قدم کې کله چې هند غواړي د پروسې ته لاندې کیږي هغه هم دلته ډیر باید فعال رول ولري اقتصادي په لور ډیر پیوړی هیواد ده افغانستان په هر حالت کې د سوه هیواد بوي چې د دغه دوړو هیوادونو د کړنو په وړاندې کې د افغانستان باندې یو څه مخکخه کیږي او یو څه بل مزایاو نو خصوخه به ګټه پورته کوي خو افغانستان زه فکر کوم په هر حالت کې د دوی له دغه کړنو څخه لدې ارخنه دائم مستفید کیدای سي یعنی یا به لارې پیدا کی سمندر ته یا به هم ترانزیتی لارې هند ته راپری دی یا د هند کلی به افغانستان ته راځي خو په هر حالت کې په افغانستان کې زما باور ده چې تر هغه پرې چې دیننه چاپریال آماده نوي او هغه شرایط لازم آماده نوي د دغه سي بنادر په جوړولو کې
لا ډیر وخت لرومده یا خپل څه نشکو لري ډیر زیات مننه احمدی صاحب حوی صاحب تاسو نوم ډیر زیات تشکر درنودونکو تاسو نه مننه پلو بخون کې الله مسفرم